خپل نوم او بیا د دې کنسپټ په متعلق موږ خبرې وکړو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. انسانیت خدمتگار ویلفر سنټر به مقام چمن. زه خادم مولوی عبدالله. زما په سرپرستي کې تقریبا شپږم کال دی چې شروع دی. تګ و راتګ د دې خلکو چې کوم شي باندې مبتلا دي او هغه بیماران دي و هغو ته زه جسماني او روحاني علاج زه دغه کوم. جسماني علاج دا مطلب چې کوم هغه دوا او اندازه یې هغه ورکوم. روحاني مقصد دا چې ودې ته د لمانځه و د اوداسه و تهجد و اشراق دا او هغه ذکر و اذکار پر خوله باندې ورږدم چې کوم شی د دې په دا خوله باندې هغه کوم شی کاوی د نشي هغه د دې د ژبې څخه الله پاک په چش باندې ایسته کې د الله په خپل اسم باندې ایسته کې نو دا روحاني علاج. او ستاسو سره به اوس څومره کسانان د سلو په شاوخوا کې دي را سره جیو راځي. تقریبا زیاتره د چمن دي یا د بار یا د بهار د کراچي سره ونسي د لاهور سره ونسي شاوخوا کوټه د اطرافو سره د قسم قسم ځای خلک او د دې کې د حکومتي چارواکو د طرف سستی سره مرسته ستا امداد ستا شي ستا کنه. الحمدلله زه دا نیت نه لرم چې حکومت یې زما سره په دې کې چې شره سره وکړي زما سره د امداد وکړي. ولې امداد ضرورت د دې خلکو ستا نه د حکومت طرفه. او نن سبا په چمن کې منشیات دې خلک تعداد زیات شوی دي. د کوټ سن راغلي د کندهار سن راغلي. دې ته څه پکار دي چې دې مخنیوي به څنګه کیږي؟ د دې مخنیوي دا کیږي چې د هر نشي خپل اقربا لري، هغه قریبان لري، ملا لري، خان لري، ملک لري. دغه نشیان دي دغه قریبان او څوک محلي والا مولوي صاحب مشت والا دا دې راواخلي و دې سنټرانو ته دې وسپاري او چې کوم شی څوک خرڅوي او پلان د هغو هغې به ټوله شیان په خپل ځای کې ورسته پاتې شي. مولوي صاحب که ته موږ ته دا ووایه دا خیال تا ته څنګه در ولاړ سولو چې دا نشیان چې د په نشه اخته زما پر ما لوړ باندې مشت دی هلته زما خطابت دی. ما ته د دې منشیات والا قسم قسم الاتونه راته راتلل. چا راته ویل مولوي صاحب زوم نه دی پلان دی زوی نه دی دا نشي کوي دا دی پلان دا رقم خبرې ما اورېدې د هغه سوچ په فکر سره بیا ما دا ځای جوړ کړي. الحمدلله زما سره زه د هیچا سره نه مدد غواړم او د هر منشیات والا چې په دې شي اخته یي هغه خپل قریبان او پلار او دا لري هغه دې خپله خرچه په کوي یو مناسب خرچه زه ځنه اخلم. بل که دا راته وایه مولوي صاحب په دې کې په چمن یا په آس په اطرافو کې د زنانو تعداد زیات په دې حواله ته څه وایي؟ د زنانو تعداد چې دی هغه اوس ورځ په ورځ زیاتېږي هغه په چش باندې زیاتېږي چې دغه منشیات والا چې دی دا کور والا سره چې وسیږي او په هغه ځای کې سره یي نو هغه کم بوی و الات بیا د دې دماغو ته هم دي نو ځکه په دغه شي باندې هغه ورسره مبتلا کېږي. حکومت ته څه پیغام ورکوي؟ حکومت ته دا پیغام ورکوم چې څه منشیات والا دي هغه دي خانان او ملکان هغه دي دا منشیات والا ونسي. هر سړی د خپل سړی ونسي. دا نه د ډي سي کار دی نه د ډي پي او کار دی نه د کرنل کار دی. دا د هر سړي دا کار دی چې دا په دغه کومې ناجوړۍ مبتلا دي شریع حق پر لري چې کوم سړی په نشه اخته یي په پلار او په قریب او پر خان پر ملک باندې حق لري چې هغه په خپله ونسي. د قوم خلک دي هغه دې ونسي و دا ځایو ته دې په لاس ورکړي. نه د حکومت ضرورت شته نه د لیویزو ضرورت شته نه د پولیس والا ضرورت شته بلکې په خپله پر هر چا مسلمان باندې دا فرض ده چې دا کوم سړی په دا شي اخته سوی هغه دې په خپله باندې چش وکړي د هغه علاج وکړي. زما نوم حافظ عبدالقدیم دی. یو 4 میاشتې به مې کېږي چې دلته ناست یم. پوډرو نشه مې کول. جماعتونه ورکوم 15 وخته جماعت یې دلته حفظ دې کړی؟ حفظ مې کړی دی. سبقان دې څه شي ویلي؟ سبقان مې 3 درجې کتابونه ویلي دي او حفظ مې کړی دی. 24 غنټې سبقان دي. تهجد نفلونه دي. 15 وخته جماعت دی. په جماعت سره جماعت عمر کوم سبقانو ورته وایم. ماشاءالله هغه ستا د مخ زندګي ښه وه د نشو ده که دا زندګي؟ یا دا زندګي خو ډېره پرشه ده. ښه چې ووځې نو به دا خلکو ته د نشیانو چې دا کم نشې کوي د دې په باره کې به ته څه پیغام لرې؟
د دې په باره کې بس زه دغه پیغام لرم چې د نشه پرېږدي د نشې څخه توبه وکړئ ښه ژوند شروع کړئ په ښه ژوند کې خوند دی آیا نشه بربادي وله که نه وله نشه خو بربادي ده نشه کې خیر چا نه دی لیدلی زما نوم حافظ عبدالمجید دی زه د کوټې یم او د 10 کاله کېږي په دا نشه اخته مو شیشه څکول او هیروین مې څکول او دلته چې اوس ته راغلی هغه ژوند ښه و که دا ژوند ښه یا دا ژوند ښه دی چې 15 وخته لمونځ دی تهجد لمونځ دی اشراق چاشت لمونځ جومات ورکوم زما دا پیغام دی چې بس د نشهیي ماحول سوسایټي څخه ځان لرې ساتي او په خپل کاروبار او خپل د مور و پلار په حفظ دې کړی دی نور سبق دې ویلی دی او کتابونه مو ویلي دي او دا بل دنیایي تعلیم دې کړی دی دنیایي تعلیم یې میډله پورې کړی دی 8 جومات نو د نشو د مخه په څه کار و روزګار اخته فروټ کمیشن